له هغه وروسته چې د نجونو پر وړاندې د پهنتونونو دروازې وتړل شوې او په دولتي او غیر دولتي ادارات او موسسو کې پر کار بندیز ولګید. په کابل کې د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي مارک پوتزل په همدې تړاو د اسلامي امارت له چارواکو سره د خپلو لیدونو لړۍ پیل کړه. لومړی یې د رئیس الوزرا له مرستیال ملا عبدالسلام حنفي سره ولیدل او بیا یې د کورنیو چارو سرپرست سراج الدین حقاني سره، د رئیس الوزرا له سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر سره، د لوړو زده کړو له وزیر ملا ندا محمد ندیم سره، او وروستۍ لیدنه یې هم د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت له سرپرست سره وه. په دغو ټولو لیدنو کې د پوتزل ټینګار د نجونو پر وړاندې د ښوونځیو او پوهنتونونو دروازو پر بیا پرانیستلو وو، او په دې تړاو یې د نړۍ اندېښنې پیغامونه له چارواکو سره شریک کړي. کارپوهان د امارت د کابینې له غړو سره د پوتزل لیدنې مهمې یادوي چې په وینا یې دا کولی شي افغانستان له نړۍ سره تعامل ته نږدې کړي. دغه مجالس د مارکس پوتزل د مختلفو وزیر صاحبانو سره په کابل کې دا ډېر زیات د ارزښت وړ دي، ځکه له دې لارې نه یوازې تفاهم اغلي دوه اړخیزه تفاهم ته لاره هوارېږي، بلکې په لویه کې د نړۍ سره زموږ پیغامونه هم شریکېږي او د نړۍ سره په تعامل کې د یو مثبت لوري ټاکلو ته هم لاره هوارېږي. ځینې بیا په دې باور دي چې دغه لیدنې به هغه مهال ګټورې وي او پایله به ورکړي چې اسلامي امارت د نړۍ مشروع غوښتنې ومني او اوسنی افغان چارواکي مسؤلیت لري چې له نړۍ سره اړیکې ټینګې کړي او هیواد له اوسنی وضعیت وژغوري. د ملګرو ملتو د استازو سره به هغه وخت ګټوره تمامه شي چې دوی د نړیوالو هیوادو ملګرو ملتو هغه مشروع غوښتنې چې د دوی د حاکمیت څخه تر نن ورځې پورې ترې لري هغه دوی ترسره کړي. دوی مسؤلیت لري چې د نړیوالو هیوادو ملګرو ملتو سره خپلې ډیپلوماتیکې اړیکې ټینګې وساتي ترڅو وکولی شي دغه ستونزې چې نن ورځ ولس او هیواد ورسره مخامخ ده د دغو ستونزو څخه هیواد او ولس وژغوري. پرته له هغه دوی هیڅکله بریا ته لاسرسی پیدا کولی نشي. باور دا دی چې پوزل له ټولو اوسنیو حاکمانو سره نږدې اړیکې لري او کولی شي چې د رامنځته شوي ستونزې لپاره حل لار پیدا کړي. کارپوهان وایي د مارک پوزل له لیدونو وروسته اوس چارواکو په دې کار پیل کړی چې د شته ستونزو د حل لپاره اسلامي او افغاني حل لارې د پیدا کولو بحثونو ته زمینه برابره کړي. اما دا ځلې د علمای اسلام د نړۍ هم راله مراجعه وکړه، دا بهترین فرصت او ښه چانس د طالبان دپاره و او ښه وخت و چې دوی باید په خپل دریځ کې تغییر راوړی وی او دا نړیوالو ته افغانستان ته ویلي وی چې د علماو دپاره د دوی د خواهش دپاره یا د دوی د وضاحت د شریعت په رڼا کې مونږ دا تغییر وکړو. دا به ډېر ښه کار و، هر څه ستونزې به حل شوې او نړیوالو ته به مې یو چلنج ورکړی و چې له دې وروسته طالبان باندې فشار نه راوړو، افغانستان په وګړو باندې به مرستې نه بندولې او هر څه به سم و. مارکس پوتزل د المان سفیر په افغانستان کې پاتې شوی، هغه د طالب چارواکو سره نږدې اړیکې لري او پوهېږي چې له طالبانو سره په کومه لهجه او ژبه باندې خبرې وشي او دارنګه په دې هم پوهېږي چې څنګه کولی شي د اوسنۍ کشاري لپاره یوه حل لاره پیدا کړي. طالب لوړ پوړي چارواک هم د پوتزل له کردار او د ملګرو ملتونو د دفتر د شتون او د هغوی د هلو ځلو څخه په ملاتړ باندې له دې لوړ پوړي چارواکي سره خپل مجالسو کې د ستونزو په حل باندې خبرې اترې کړې دي او په لویه کې د اوسنۍ کشالۍ څخه د وتلو لپاره په یوه افغاني اسلامي حل لاره باندې بحثونو ته لاره هواره کړې چې دا په خپله کې یو مثبت ګام ده. د تیرو څو ورځو راهیسې په کابل کې د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي مارک پوتزل د امارت له ټولو مشرانو سره لیدلي او وروستۍ لیدنه یې هم د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت له سرپرست سره وه چې په ټولو ناستو کې د نجونو د زده کړو پر ځنډېدو او د ښځو د کار پر بندیز اندېښنې ښودل شوي دي. په ورته مهال کابل ته د اسلامي نړۍ دیني عالمانو پلاوي هم د اسلامي امارت له مشرانو او چارواکو سره لیدلي او د دغو لیدنو منځپانګه هم د نجونو پر مخ د پوهنتونونو او ښوونځیو دروازو تړلو مسئله یاده شوې ده.